پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې د الله جل جلاله سره څوک شریک جوړول د هلاکت ذریعہ ده. چې ته الله سره څوک شریک جوړ کې نو ته به هلاک شي. زمائی عزتمند دے اللہ جل جلالہ حسرہ پر ذات کے دے اللہ تبارک و تعالیٰ سرہ پر صفات کے ایسو شریک نہ جوڑا ہوئے دے اللہ تبارک و تعالیٰ صفتونا مخلوق لگر کول دا شرک پہ باران سوک روی اللہ تبارک و تعالیٰ ہو روی دانا چی پلانکہ زیارت و پلانکہ بابا باران ہو روی دانا چی پلانکہ بابا اور پلانکہ زیارت اغمالا بچی رکھے بچو ورکول والا اللہ تبارک و تعالی عزت ورکول والا اللہ تبارک و تعالی ذلت ورکول والا اللہ تبارک و تعالی دے اللہ جل جلالہ نہ ما سوا دے بل چانا مدد نہ وقت او گورا احادیث مبارکہ پر اتی حدیث مبارکہ ولگ جی من سوچو کو لگ غور و فکر کو نن سبا باز خلق یا رسول اللہ مدد یا علی مدد دا ټول د شرک والا الفاظ دي. په غزوه بدر کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به ذات خود په خپله موجود دی د کفارو سره جنگ دی. چې کله شپه شوله نو د شپې صحابه کرام وسره دي 313 صحابه دي سره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په کې موجود دی. صحابه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته نه یې چې یا رسول الله ته موږ مدد وکا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ ولا دا ترغیب ورکے شیشا و تکڑا شتا سو سے مانا مدد ہوڑ بلکہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تعلیم دو چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په هغه شپه باندې ټول شپه الله تبارک و تعالی ته جڑا او فریاد کول. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د لسونه مبارکات دومره اوچت کړو چې ته خرګونو کې رڼا ښکاره دلا دومره اوچت کړو اور دمرا جڑاگانی اللہ تعالیٰ کرے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام عرض کرے و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس کا اللہ پاک وتا مدد خامخا کرے نو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدد کوختو نبی و موقع نہ پچو چو موقع بن رسی خبر راغلی وی نمون گتا صلی اللہ علیہ وسلم پکار چمون دے اللہ جل جلالہ نہ ما سوا دے بل چانہ مدد غوڑ گورا جے کم کاس معمولی شرک کی اور دا خبر یاد ہو ساتا جو شرک معمولی شرک تاو کو دو تو معمولی شرک اول اسرا اتا کا سل کا لئے عبادت بھی اغسل کا لئے عبادت تے ٹھول زائع شو کم کس قبرون اللہ پیان یاد بانے سی چھے ما ضرورتوں نے لئے پورا کی اے ما ضرورتوں نے لئے پورا کی نو دخ ٹھول اعمال زائع شو نو لہذا دے اللہ جل جلالہ اس رسوک شرک نہ جوڑا ہوں وعبد اللہ ولا تشرک به شیئا تاسو دے اللہ بندگی او کو اللہ پاک حکم کوي چې اے بندگانو تاسو دے اللہ بندگی او کو اللہ عبادت او کو ولا تشرکو به شیئا دے اللہ تبارک و تعالی ته څوک شریک ما جوړاو په بل ځای کې راځي ان الشرک لظلم عظیم شرک انتهایی غد ظلم دی. دا ابو جهل د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غد دشمن تیر شو ابو لهب د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غد دشمن تیر شو دغه د الله نه انکار نه کولو چې الله نشته دغه ټول ملا منلو خو د الله تبارک و تعالی سره وی دغه بوتان شریک جوړاو ویلو چې د پلانکې بوت د باران ورولو دی د پلانکې بوت د بچو ور کولو دی د پلانکې بوت د دغه شکار کولو نو له هاذا د شرک نه ځان اوس قبرون الله سے زیارتون الله سے په دانیات ولا ورچا چې وګوره څومره د الله په غټ غټ والیان تیر شوی دی تمرا لوی لوی بزرگان تیر شوی دی خود ولم مارگ را غلا دی لہذا مالا مارگ را دی خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا اولا کی دی کبرونو دی زیارت نا منع فرمائی لیچ تاسو دی کبرونو زیارتو نا نکو کبرونو لوی سرت سونا چلا خلق دی کبرونو لطلل او آلتا بے شرک کول بیا پیغمبر علیہ السلام چی کلا صحابہ کرامو تربیت اکڑو دو او صحابہ کرام جوڑ شول نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته حکم وکړ چې ما تاسو د قبرونو نه منع کړیو لہذا تاسو وڅو د قبرونو زیارت کاو چلے کاو زور القبور پیغمبر علیہ السلام حکم وکړ چې تاسو د قبرونو زیارت کاو فإن فیها عبرة په دې کې عبرت ده تاسو قبرونو لاړ شو درې لاړ شو وګوره چې او هو دا خپل کې ملک چا سره خبره نه کوله چا سره پس مکه کې ناستونه
خپل کپراوی مچ نه پر خولند دا اوس په قبر کې پروت عبرت سره و دا شان دی لوی بازار قبر لا جو ګره څومره لوی بازار څومره لوی مقام یو خو دې کیندل مرګ راغله دا اوس په قبر کې پروت دی خدا پر راحت کې پروت دی په چین او په سکون کې پروت دی ځکه الله سره تعلق جوړ کړی دی دا قبل والله والا مې قبر زندگی ورکه چې په اخره کې ته الله راضي شوی وي خو ټیک ده خو که دنیاوي اعتبار سره موږ وګورو چې کوم کسان غرو تکبر والا وي د هغوی لپاره قبر ښکلی ځای نه دی هغوی لپاره قبر خطرناک دی نور چا باندې حکم ځکه نشو لګولی چې دغه پټې خبرې وي هېڅ پته چا باندې لګېږي یو سړی وي ټول عمر وی ګناهونه کړي وي ټول عمر وی چې کوم دی الله نه فرمانۍ کړي وي کېدای شي په اخره کې یو داسې کار وکړو چې الله پاک دې خوښ شي الله پاک یو کار یې وجه نه یو مغفرت ذریعه وګرځي او مغفرت یې وکړي نو چا باره کې حکم نشي لګولی نو بہرحال قبرونو لا که یو سړی شي په دن یا ته ویر شي چې دا د الله والیان دي دا د الله دوستان دي بس دعاګانې ورته کوه چې الله پاک نورې مرتبې بلندېږي نور د هغو نه سوالونه کول اجازت نشته یو واقعه مې تاسو ته مخکې بیان کړې موم وه زه خپله یوه پیرا کاکا صاحب ډېر مشهور زیارت دی مشرانو ته یې پته وي کاکا صاحب نوخار کې نو زه یوه پیرا سې چا کار باندې تللی وم طالبې داور و نو چې کله لاړلم هلته اوږد غوندې قبر و چا کم منجور و اره دګي چې پلانکي قبر باندې سلام وکړ پلانکي باندې مو کلته منجوران ناست ځان له پیسې راغونډولو لپاره نور له خدای کا مونځ ممز دوي کنه لاړ شو واوره وته مونځ کا چاله مونځ دو راشه مانا جرم واخله چا کم منجوران هلته ناست وي دوای ګنو دي نه وېزدا او په خلکو دمونه اچي او ساده خلک دي ساده مسلمانان دي ورتي او ځان ته دمه پیسې ته اخلي جاهلیت په مونږ وسه ممشته دی نو چې زه کله قبر ته لاړم دعا مې ورته کوله یقین وکړه حقیقت خبره ده کوم په ممبر ناست یم قبر چې کومه کپڑا وا په باندې غاټ غلاف پیسې ولا په خوځې دوه شنو ناسه حیران شوم چې خوایا پکې خیر و چې قتل نه خزه تیر هوا تا زنانه تیر هوا تا نا منجاور په پښتنه کې لا خواندو اسره لاړ دې سانګي امنجاور په پښتنه کې اوس ته ضرورت څنګه شولو او اوس مې په ژړه باندې لګ بوج دی عزتمن دو بعضې خبرې ډېرې خطرناکې دي امنجاورې ما په مخ کې داسې ونیوله یو لاس یې مله ونیو بلم او داسې هسه چې پې کول اوس د زړه څنګه دی نو ما یو سړي ته کتل چې تاسو دومره وزیر او دومره بېغیرته یې چې تا په مخ کې تا ښځه پردی سړی نه شي اوس یې خوځی او ته ولاړې ته ځان ته بیا پښتون یې ته ځان ته غیرتمند یې اوس په اسلام آباد کې ما خو خپله ورغلی نه یم ویډیو مې کتلې ده بعضې خلک چکر لا ویړسي هلته یو زیارت دی چې پیر غایب زیارت دی که څه نامه ده نو ډېر خلک ویړسي وو هلته چکر لګی نو هلته یو کس ولاړ دی او خلکو له بیان کوي چې دغه پیر کومې مرتبې والا پیر دی او خلک ویړسي هلته د شرک اډۍ ته جوړه کړې ده او خلکو نه پیسې غونډی وې دلته یو کس و پیر و او دلته یو ګجر و میخې وې وې ګجر ته ویلې چې مالا شوده راوړه وې ګجر وې شوده راوړه سبیلا وې میخه مړه و و زه تاسو نه پښتنه کوم چې زه تاسو لایته مثال کې دوه خبره وکړم چې مالا شوده راوړه شوده لاره وړو واړه مړه شي ولا چې بلور مې په څوم شوړو مړه شي استاد جوه چې تعالی څنګه غوا مړه شي ډیر آسان مې سره چا کې اکل وی کنه او چې غوا مړه شي دوی مړه شي سره وی چې مړه اخو مصیبت ته وې و مې خیمړه شولا ویدای ته وجاله شو درا ولا چې بل اور شو درا ولا بل مې خیم را شو ولا وی اخره کې سالویخ مې خیم را شو ولا وی به چې رب یو کټای پات شو ولا وی ویل جاله کټین شو درا ولا وی ودا چې کټین شو د څنګه را ولا وی چې لاړ سته ویل شو کټای ویل شو دیر کی وی کټین شو دو کړل واګه کټای چې څنګه اوسه پتی نه وڅو تیګا دې جوړا شو خالد ویل چې یو بس هغه کټیلا اتیګا د اوسه جوړا شو چې دا کټای دا بس پیسې پیاش شنه نه او مریدانو ته ناستې خپلې پیسې پرې راغونډی زما عزتمند لږ د خپل عقل نه هم کار اخیستل په کار دي د عقل نه استعمالول په کار دي هسې ځان نه کم عقل جوړول نه په کار چې اوس ځان نه کم عقل جوړ کړي چې تیګه او بسته ولا پیسې پیا چا اوشان ای په یو راغونډوي نو ولا تشرک به شی اد الله جل جلاله ته څوک شریک نه جوړاوه د ټول شرک اډی دي یو سړی چا کار په نیت باندې چې بالکل لاړ شه والدوی شرکی اعمال نه کوي که شرکی اعمال دی وګړل ټول اعمال دی ضایع شول